بسم الله الرحمن الرحیم. نوم می مبین بختیار د پکتیا ولایت یم، د کابل اوسیدونکی او عمر می تقریبا 22 کال ده. کرکټ خو بس ما اول ټینس بال کاو، بیا دی ما ورور د خدایو بخی صدام ته تاخیل هغه زه ډیر تشویق کړم، بیا زه هټ بال ته راغلم، د هغه له وجه ما کرکټ شروع کړ. شاهین انترز ته خو ما د افغانستان ډومیسټک کرکټ وکړ، گریډ 1 او گریډ 2، بیا ما فورم ډک کړ د مرجنګ کټګوري کې، د هغه له وجه زه شاهین انترز واخیستلم ټیم کې. کابل غوره لیګ کې خو شپږ لوبډلې دي، ټول یو ځان ته څه وایي، خو موږ هم تر شا کم نه یو. بل کال هم انشاءالله چمپیون سوي وو، او سږ کال به بیا کیږو، او ټول لوبډلو ته به ماتې ورکوو، ټول د موږ رقیبان دي. واقعیا د آریانا اتلیزم نه ډېره مننه کوموږه چې ابل کال یې موږ ته کابل غوره لیګ نشر کړی، او سږ کال بیا ده، او آی پی ایل او داسې نور، ډېره مننه تر کوو. خیر دې سي. غټه هیله مې دا ده چې د افغانستان شین رنګ لباس پر تن کړم.